طهورو شطر الإيمان. بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي والحمد لله تملأ الميزان أو الحمد لله ويل دا ميزان دا كي تل دا كي دا قيامت پورس. بديز كي گورا دا دي ذكر فزيلت بين شوه دا الحمد لله. منك دومر غافلة خلقيو دومر غافلة لولوي أجرنا لولوي أعمال دا غرام رسوابونا من تقشان پريدو اسپروام ني او پر ريال پس زان ديسي وجني دا باز کنا او پر لسو ريالو پس او پر پنزوس او پر سلو پس چه سهر لڑشي دشپی پر تک تور تيارا و پس رأيزي دكه چه سل ريالو تا ملاوي دكه چه پنزوس ريالو ملاوي او دا غرام را سوابونا اگه بده دقشان پريدو اسپروائي ني چه زمان دا وقت زائشو یا زمان دا موقلا صرف دا ذكر الحمد لله تملأ الميزان دا قيامت پورز با دا اعمال تل طول دكي طول تل بدكي صرف الحمد لله. ديزي كي يوسو مسائل اول خود دا خبره ديزي نسابتي كي چه دا قيامت پورز با تلي او دا حقيقي تل دا بالكل حقيقي تل با دا قيامت پورز لگي او باقي كي با دري قسمه تلل کی من نور درسونه کی ذکر کړي اعمال انسان او صحیفه عمل نامی بتلل کی دا انسان به خپل متلل کی او د اعمال به متلل کی او د عمل نامی به متلل کی نو تل کما د قیامت پورې چیلګي هغه حقیقی تل ده. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پا دی الحمدللہ سر میزان اغڑا کی گی میزان ڈکی خانو باز وی چی دا میزان ڈکشی نو پا دی کبرا نور عمل سنگ رازی دل تا گورا دو جواب دی یو جواب دا دی دا نصوصو پا مقابلہ کی دا گڑ ور تا پوسو ننی دی کول پکار دا قیامت حالات دی سنی دی لکسن چیر دنیا دی لتا دا خبر یاد ہے کہ دا قیامت حالات دی سینی دی لکہ سن چیر دنیا دی آگا تل دی سینی دی لکہ سن چیر زمان دا تلی دی دی سی تل خون دا آگا چی سب شریعت کی رازی ہو قرآن و حدیث کی رازی ہو یاد آخرت بارک یا قبر بارک تب اقبل عقل بکے جنگے نانو دا سنگ دا کب بیا بسکی او بیا بسکی الاستسلام اسلام ستوی غاڑا یا خودا چیل اللہ خبر رائشی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر پا صحیح سند سر رائشی دیتا بغاڑا ہی دی او پا دی کہ وہ چون چرا و چون کے چنا چے و ولی و سنگ و دا با دیس و دا با دیس دا قسم قیسی بنکے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا الحمدللہ سر تل ڈکی دا زمین ایمان دی تل پڑکی باقی عمال بچر تزی اللہ قادر دے پا دی بانی چا الحمدللہ سر با تل ڈکی قادر دا و دا کر اللہ دا سگران دی یو جوابی داری دویم جوابی دا والا ہر شے ڈکی گی دا غیب اندازے سرا یعنی دا ہر شی ڈکی دا غیب اندازے سرائی طول شی نیو شان نی پا دی برزیر او مثال در کم خواب پوشے او خکول مثال با داری جمعات ورکو جا بس مو پا جمعات کی ناسو زوستا استدوه ما چه ماشاءالله نن جمعات دخل کنه دکو نن جمعات دخل کنه دکو نو خالی زی بکو کنو کم زی کو خالی زی نو سیشو سنگ بکی خالی زی پاتی زن جمعات مکمل دکو تو زی بکیو نو خلق دیلو کنن زیب کیو اتاسو سو ای زیب کم زیگی و اتاسو کم زیگی اتاسو زمان در خبری تشریح کوئی مات جمعات دکو دا منس کون کنن یا جمعات دکو دا درس وریدن کنن
زي بقي بالقول لهم. بارك الله فيك وزادك الله علما. جمعت دكو بخلقو سر جمعت دكي ده دي زان لاندازة ده برو خزي طول خالي دي حالي اگنه خالي نشي زيوهم جمعت دكو نصمت کم دو جي چوتو نو ارسد داشت خلق بيو بلا پاس ولاو جمعت دكو کم زي چرا خلقو ده ودري دولتا خلق ولاو وبرو خطو زي خالي دي ده دي سري دي سري دي سري دي سر نوالو ده چه تا پوری زي دك دي ها خالي دي علماء داوي ديو كل مثال امام ابن ابي الدنيا رحمه الله ده دي مشهور سړی تیر شوی دا الله ده په قلم کې نشنا برکته چوله علماء وی ملا الدنيا علما ده دنیا د علم نه ډکه کړي و نو دنیا کې به ګوزې نشته علم نه ډکه کړي و مان درې چې علم خور شي نو ده هر شي ډکه ده د غب اندازې سره طول شي نه یو شان نه خا ګلاس د اوبو نه ډک شو زیب کشتی ها نشته بگیزه ګوره ټول ډکې دی یو شان نه جومات ته خلکو نه ډک شو زیشتی ګلاس د اوبو نه ډک شو ها زی نشتی تل د قیامت پر ورځ د الحمدلله نه ډک شو نو ته به دته پوښتنه کوي چې نور اعمال به پکې څنګه راځي هذا ست پوست د دې سره به تل ډکه شي او نور اعمال به پکې وي د دې سره به ډکه شي او نور اعمال به پکې وي په دې مسله ورسېدی کنه که زه ځان ستړی کوم که فایده منې نه دا خبرې جوړې بیا به سرسري ترجمه کوو خبره به ختمو والحمد لله تملأ الميزان الحمد لله سره د قیامت پر ورځ به تل ډکېږي حدیث کی رضی امام ترمذی ما ابن ماجر اور افضل الذکر لا الہ الا اللہ غور ذکر اگر لا الہ الا اللہ جی و افضل الدعاء الحمد للہ او غور دعاء سدا الحمد للہ دا الحمد للہ سمت تو دے اللہ دا پر سناویل دے مانا يعني الله ده بارد كمال صفات طول ثابت اول دي تقول الحمد لله حمد دي تقول حمد او سنا جي من قول پیغمبر صلى الله عليه وسلم غر الدعاء الحمد لله ويلي ده الحمد لله ويلي دعاء ده ده يو فايدة الله تنعمتون شكر ادا شكر ادا كولين دي كي دعاء كم جي كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم غر الدعاء ده جي وصل الحمد لله ويلي ده به پریدو ده فایده تنا بیانو اه؟ نسیشو حمد و شکر خوده خوده دعا ده دعا ستوی دعا ستوی دعا ده اللہ نو گخته نو الحمدللہ دعا سنگشو ده به پریدو خواه والحمد لله تملأ الميزان والحمد لله تلڑکی نو امیشب اخبر الجواب اندید اللہ حمد جاری ساتے او سنا او رب العالمین دا دیر خوخی چی دا غب بنده دا غب حمد او سنا ہوئے پا دی رب العالمین دیر خوش آدی کی او دیر لوی اجر بیور کی او زکر گور دا قرآن شروع دینا شید الحمد لله رب العالمین طول ده كمان صفتنا خاصة الله ده پاره جي ديسي كده شي ده مخلوق ده پاره ده مخلوق سناويله شي عجيب تسوكو عجائبات رح كاره كور ده مخلوق صفت نشي كواله شي كواله ده الله ده پاسه كواله شي ها الحمد لله جي منغو طول ده كمال صفتون خاص ده الله ده پارا ده مخلوق ده پارا جي سناوه
نو دیسی کی دین شی چی دیو مخلوق دا پار دی طول دا کمال صفاتی بعض صفات پا بده که اوچتی و کمالی صفاتی خو طول دا کمال صفات دا کی دین شی چی با مخلوق کی دی راجمش سنس کمی با سنس کمی با دی مخلوق کشتی نکو سکوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوچت مخلوق تا دیکی شک نیشتی خوب بوله ورتو کنه ورتو ستړی کېدو کنه ستړی کېدو بیماریدو کنه بیماریدو مرګ پرې راغلی دی کنه راغلی بیا هم انسان کمزوری دی سره د دې چې امام دی د پیغمبرانو او د آدم د بچو خو بیا هم د هغې باوجود هم کمزوری دی کمزورتیا یې دغه طبیعي کمزورتیا ده چې دا په هر انسان کې ده نو کیدی نشی چی طول دا کمال صفتون ایده و مخلوق دا پارش طول دا کمال صفتون سب دا چا دا پاره دی اگر اللہ دا پاره دی نو دی جب بانی دا ذکر جاری ساتی الحمدللہ هر حال کی یو حدیث کرایی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دیسی حالات ولی دو چی خوخ بینو یا دیس سبی ولی دو چی خوخ بینو بیا بهم داوی الحمدللہ علی کل حال پا هر حال بانی اللہ شکر دو دا اللہ حمد هر حال بان همیشه پا جبه ساری ساته الحمدللہ اللہ با دی پا جون کی پا بچو کی پا مال کی پا عرص کی برکت ہوا چی او پا دی اقل دا عرب زمون ندیر خیدی عرب که سوال کی او پر روڈ گرزی گنا او تری تا پوسو که حالات تسنگ دی دیموی الحمدللہ او زمونگا که با نیم کیل اغسطی او دی بل نیم تا علمی او چی تا پوستو که سنگ وی ساکت برکی نخو پا دیم الحمدللہ ہوا جی سا کتب رکی پا دیم الحمدللہ ہوا و سا جی کتب رکی ہی دابد اللہ نعمت نو الحمدللہ ہر حال کی کروغی کبیماری کغریبی کمالداری کبچی دشتی کنشتی کتوری کسپینی کفقیری کملنگی کزوروری کمزوری کعالیمی کجاہلی که هر قسم حالاتو که الحمدللہ دیسی وقت پا منگ نرازی چی منگ دا اللہ دا نعمتونو نا بیزارشو ما تی وقت خیزا یو وقت ما تی وقت خیزی چی منگ دا اللہ نعمتونو تا بکی زورت ندارو شتی دیسی وقت نو هر حال که الحمدللہ هر حال که الحمدللہ ویل پکار چی دا اللہ دا حمد و سنا چی سم روی نو رب العالمین بستا پا هر سکی برکتا چی او داگی پا بدلکی بدلا دیر صدر که اجرونم او دنیاوی نعمتونم بیداگی نبات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی و سبحان اللہ والحمدللہ او سبحان اللہ والحمدللہ تملآن دوانے ڈکی او تملعو یا یوازی یو ڈکی ما بین السماوات والارد آغا زی آغا فاصله چی دزمکی و دسمان پا منسکی دا اول یو جمله و الحمدللہ الحمدللہ سکی میزان دکی و سبحان اللہ والحمدللہ او سبحان اللہ والحمدللہ دا دوان دکی راوی و شک تی چی اخو لکا دا سبحان اللہ زان لده او الحمدللہ زان لده نو سبحان اللہ زان لده ازمکی و اسمان پا منز کی چی کما فاصله دا رکی او الحمدللہ زالا او تملعو یا خو یو جمله دا یو ذکر دے نو دا طول ذکر دا کئی آگا فاصله چی دا زمکی و دا اسمان پا منز کی دا سمر معمولی ذکر دے پا خلا باندی معمولی ورہ پا خلا باندی دے کلمتانی خفیفتانی علی اللسان جوابانی سی پاسان دے ثقیلتانی فی المیزان تلگی خدر لگی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم قلت محمد وسنادة أو الله باكيدة دلت وز دوا خبري دي سبحان الله والحمد لله الحمد لله كي تر طول ده كمال صفات ده الله ده بار صحابي تقولو أو سبحان الله كي سيدي باكيدة الله يعني طول وچت صفات ده الله ده بار صحابي تقولو أو هر آغا صفات چي ده الله پشان پوري نخي آغا ده الله نلريكو یعنی اللہ پاک دے دا ہر آگا صفتنا دا ہر آگا وینانا دا ہر آگا کارنا چیل اللہ دا شان سرا نخائی ذکر دا اللہ دا دو ذکر دیر زیت وقتی ذکر چیل اللہ دا پار دی
یعنی هغه اوچت صفات ثابت کړو او بیا دې ته هر هغه صفت نفي کړو چې هغه د الله د شان سره نه ښایي. نو سبحان الله والحمد لله. ښه، اوس دلته یو سوال. دې دواړو ذکرونو کې به کوم یو غوره یي؟ سبحان الله که الحمد لله؟ ولي تاسو دې حدیث ته سره سوچ نشته کوم چې زه بیانوم، که دې ته سوچ و جواب یې واضح و. ولي هغه سي چې د الله د هغې نه پاک کړو چې زه پاکي بیانوم د الله دپاره، د هر هغه څه نه چې د الله دپاره عیب دی یا نقصان دی، وایي د هغه د شان سره نه ښایي. ولې ګوره، تا کوشش وکړو د جواب د ورکولو، خو تا هلته د یو بلې مسئلې نه نه یې خبر کړې، ستا جواب به بدلو. او ځکه زه بار بار وایم چې علم علم او علم دا یو ناشنا نعمت، د جون به دې دومره خوشحاله وي که نه. او ته چې د یوې مسئلې نه خبرېږي او د یوې یوې مسئلې تا ته یادوي او ته پرې پوهېږي، دا داسې نعمتونه دي. دا خلک که ټول راولېږي او دا سره زر نه د دنیا ځان له ډکه کړي که نه، خو دې نعمت ته نشي رارسېدی. او ځکه الحمدلله موږ چېرته بحمد الله سبحانه وتعالی نه د چا سرو زرو ته پسخي وو، نه سپینو زرو ته، نه ګاډي ته، نه کور ته، هېڅ شي ته نه پسخي وو. ولې؟ ځکه چې دا علم دومره ښایسته نعمت دی چې تا نه به هېر کړي د هر څه چې دنیا والا سره دي. او دغه به څه نعمت وي؟ وایي ما سره چې ښکلی موټر دی، دې سره موټر. یو سړی خپل رب پېژني، یو سړی خپل پیغمبر پېژني، یو سړی سره د احکام مبارک علم دی، د عقیدې مبارک علم دی، فرق دی د په منځ کې. حدیث کې دا راځي، امام حاکم راوړی دی، یوضع المیزان یوم القیامه، د قیامت پر ورځ به تله کېښودی شي. فلو وزن فیه السماوات والارض لوسعت، که چېرته دا ځمکې او اسمانونه په دې تله کې واچوي که نه، د ځمکې او اسمانونه ټول، نو دا تله طبیا هم پراخه ده. نو ملائک به وایي یا ربی لمن یزن هذا، الله په دې تله کې به د چا دپاره تلل کېږي؟ الله به ورته وایي لمن شئت من خلقی، بس چې زه څوک وغواړم د هغه دپاره یا د هغه عمل به دلته تللی کېږي. نو ملائک به ورته وایي سبحانک ما عبدناک حق عبادتک، الله ته پاکي، ستا داسې بندګي موږ نه ده کړې لکه څنګه چې پکار. ها اوس به څه جواب راکوي ماله؟ کوم یو غوره دی؟ بیا هم سبحان الله غوره دی. الحمدلله غوره دی، ځکه چې الحمدلله تله ډکوي او تله پراخه ده، د څه نه؟ ځمکې او د اسمان نه. اوس به ورسېدی دغه جوابونه چې له چې سړي سره علم نه وي، دا د ړوند لاس غرګی دی چې کوم طرف ته وویشتو، کله یو غر پورا کله بل غر پورا، او چې سره علم ته به جواب ورکي. چې اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الحمدلله د دې دومره اجر دی چې تله پیړه کېږي، او سبحان الله والحمدلله د دې دومره اجر دی چې د ځمکې او د اسمان په منځ کې چې کومه فاصله ده پیړه کېږي. او بیا تا نه تپوس وي چې سبحان الله به غوره که الحمدلله به غوره، اګر که دواړه اوچت ذکر دي. اولته تا ته پته ده چې تله پراخه ده د ځمکو او د اسمانونو نه، او هغه پیډه کېږي په الحمدلله باندې. نو الحمدلله ذکر غوره شو د څه نه؟ د سبحان الله نه. دا یو فایده وه چې مخې ته راغله. والله